Pakistan's largest radio network. This is Suno FM. حسین و جمیل وادیاں، برف پوش پہاڑی سلسلے اور آسمان سے باتیں کرتے چنار کے درخت، یہی تو ہے کشمیر جنت نظیر، اور ہم ہیں کشمیر کی آواز سنو ایف ایم کشمیر نیٹ ورک۔ سنو ایف ایم کشمیر نیٹ ورک پر آپ سن رہے ہیں پروگرام کشمیری پختون مرغلے آر جے یاسر خان کے ساتھ۔ بسم الله الرحمن الرحیم. زما پختون مرګلو ته زما کشمیری ورونو تا افمن اوریدلو والا مانا ټول مهربانان، ته فیسبوک نه قتلو والا مانا ټول قدردانان، تاسو ټول ته زی خپل ختنا مینه نن ټک ټک سلامونه بو پیش کوما اور هغه سره چې د خبره ومه با کې ټول کارونه ته پرې دې ټولونه اولي کې مانا سلام بو قبول کې. السلام علیکم. اچھا جی ته دا خو چې څنګه چې وي تاسو ټول امید خوده کې تاسو ټول خیریت سره بووي با اور د همیشه زی همدا امید ساتم، لیکن تاسو کنه دا غسه سو کس بو ناراضي کې کوم چې ما ته خو کې تاسو څنګه وي تا جی ما ته د وخت تاسو بو تاسو نه زی تاسو کومه کې تاسو څنګه وي اور ما ته دی الله تاسو خو وي کې تاسو حقیقت کې څنګه وي. امید خدا غیده کې تاسو خیریت سره بووي با اور جوړ وي با اور خدا پاک نه د دعایګانې وی کو کہ خدایا پاکا ټولو باندې خیریت بو ساته څنګه نه نه رز ټولو له خیر تیر شو خدا پاک چې کی رتل لا شپه وی دا غسه خیر تیر شي ته دا سه خدا پاک مونږ ټولو ژوند نه خیر طریقې سره بو تیر کی. اچھا جی خبره چې دا غسه دا کې دی وخت تاسو بو اوري لګوي سنو اف ام 89.4 مظفر آباد اور سنو اف ام لا یو سپیشل پروگرام کشمیری پختون مرګل سرازی تاسو سره بو جوړو ما تاسو والا نیوه قربا اوس خو نه ونی پاتې ما ورکه اوس خو ما ته ډیر زیات ټایم وشو دلته تا زیده ما د پختون مرګل سرازی تاسو سره بو جوړو ما تاسو له قربا محمد یاسر خان اور دغه یو کوم چې دی تاسو ته پته ده موږ کوم د پروګرام دی دغه سپیشل پښتو ژبه کې پروګرام دی اور د پر ازیدی ته هم ما کې د موږ ټولو لپاره ټولو اوریدلو لپاره سپیشل هی ویبا ولیکې یو کومه ژبه خاص ژبه وینه کومه مختص خلکو بو وی لګي تا بیا او پوښی تاسو کې هغه حقیقت کې کوم چې دی هغه کېدل شي او کېدل وی سي حقیقت کې دای دیسه کہ آغا سپیشل ہی وی ولیکہ ډیر لیک خلکو کوم چې وی د جب آوری تا د پر ازیدی ته وم سپیشل پروگرام ته جی مانا پروگرام کې تاسو ته پته ده کې تاسو ټول نه اول کې سی کول تا ده تا جی مانا پروگرام کې خپل شراکت داری ته وی تاسو قائم بو ساتي با اور اگے سره سره کوم چې دعا مشه ده هغه چې دغه ده کې موږ له پروگرام کې کوم چې دی خپل رائے خپل ایڈوایز هغه لاندې تاسو موږ ته لازمي خوخه تاسو له راتلو هر میسج تاسو له راتلو هر کال جب تاسو له راتلو هر ایڈوایز موږ پر ډیر زیات ګران بووي اور هغه نه عمل درآمد کې در سره سره موږ هغه خپل پروگرام کې انیرویز لازم کو
تجی مانا پروگرام سره بہت جوړه پات کیږي اور د یو ول کې انټرټینمنت والا پروگرام وي د کی تاسو له انټرټینمنت وی کیږي اور هغه سره سره مونږ لا دغه سه موضوعات وی کوم نه مونږ تاسو سره خبره اتره بو کو اور هغه کې کوم چې مین شه هغه دغه ده کې زی یو واځي قسمه زی سم کر خبره کوم مونږ لا کوم چې د پروگرام نه ټیم دا د درې نه وخت له 5 بجې تک لا ټیم دا یعنی مکمل دعا غټې زی دلته بو ناست وما لیکن مونږ لا کوم چې سوشل میډیا پلیټ فارم دا هغه کې مونږ دا ټیم ډیر لیک بو ملاوي مشکل سره هغه کې مونږ دا ملاوي کی تقریبا نمای غنټه هغه وی کوم ټیم کې ډیر زیات شي یا رستنن وخت بو شي تا مونږ ته په کم غنټه بو ملاوي شي هغه نه علاوه مونږ ته کوم چې دی دلته علاوه نشته دومره زیات ټایم کینلو پاره دی پاره جی کوم چې دی اوس پروګرام خاطر زما با اور ډیر خلکو ماته دا میسجونه بو رضی لګي کې تاسو کوم چې دی لایو سیشن کې غانې بو نه چلے مسله چې دا غده کې تاسو ته پته ده سوشل میډیا پلیټ فارم لا یو خپل لا کرایټیریا دا هغه کې کوم چې هغه کرایټیریا دا غسه ده نه کہ آگو مونگا اگر نور کم چے گانے بو دلتا پلے کو با گانے بو چلو با آگے کہ آگا مونگا تا بو سٹرائک رکھی با آگا وہی با تاسو وائلیشن کہی لگی وائلیشن مطلب تاسو مونگا کم چے قوانین دی آگے لا پاسداری نہ کہی لگی اور آگے لا خلاف ورزی بو کہی جبکہ دا غسل خبره چې نه وي لیکن سوشل میډیا دا نه هغه سره سوق جنگ دل شي سوشل میډیا دی وخت ډیر پاورفل شي دا هغه سره کوم چې دی هغه جګړه مونږ لا مناسب نه جوړږي د پر مونږ بیا خپل لا کوم چې هغه لا کرایټیریا کوم مونږ ته خی لګي هغه باندې مونږ عمل کو اور مخکې بو روانو ګوزه لګو تجی اس پروگرام لا ټول نه لګي چې تاسو خو مکه نن لکم چې مونږ موضوع یا نن لکم چې ټاپک دی هغه سره نن لا مونږ لا کوم ټاپک دی هغه چې دا غده کې او درګه تاسو ته ټاپک کوم ها نن لا مونږ لا کوم تاسو سره ډیسکس لا خبره کوم باندې تاسو سره خبره اتر به کیږي با یا کوم سره تاسو باندې گفتگو مونږ لا جاری بو پات کیږي با آگے لا نن لا ټاپک دی کې څنګه کوم چې دی مونږه خپل لا ژوند خې طریقې سره بو تیرول شو اور هغه سره سره کوم چې دوامه شه ده هغه دغه ده کې مونږ د ژوند کې دغه سلسله کارونه کوو کوم سره مونږ خپل باندې کې وی اور باندې کې وی کوم چې دی یو پاورفل مونږ جوړ کوو مطلب دا ده اتحاد کې طاقت تا دغه شونه دی جی اتحاد کې طاقت له حواله سره مونږ تاسو سره خبر اتر کوو نن مونږ ټاپک وی هم دغه کې اتحاد میں طاقت دی حواله سره اگر تاسو له مغزو کې سے خبره چوي هغه تاسو مونږ ته خپل کوم چې لاندې کمنټس باکس کې کمنټس کولا خول شي تاسو له راتله هر کمنټس مونږ لپاره دلته کوم چې خپل پروګرام کې مونږ ان ایر لازمی کوو د کمنټس سلسله مونږ سره بو شروع دی اور مونږ سره کوم چې د ټولونه اولنا مونږ ډېر ګران لیسنرز دي اور ډېر ګران مونږ رور دي مرګل دي کوم چې هغه دی نیلم کې نه دي لیکن هغه اسلام آباد کې بو ویسی کې لګا دي اور التنا مونږ لا پروګرامونه ته بوواري لګوي لیکن دوسرا یو خبره جی پستا کومه با کې پرون لکم چې رز 13 شو هغه رز دو مونږ لا پروګرام کې نی راغله اغله سی وجه دا هغه به مونږ دونه پستا تاسو کوبا لیکن دو ول اول کې کوم چې میسجونه دي هغه دي تاسو ته اول کومه کې دو مونږ ته سوای لګدي اچھا جی ټولو نه اول کې موږ د سلامونه بو پیش کوي لګ دي کې السلام علیکم محترم آر جے یاسر بھائی اینڈ آل سویٹ listeners 89.4 show is super محمد صدیق ڈار فرام نیلم ویلی ٹھنڈا پانی آزاد جموں اینڈ کشمیر کوم چې ما تاسو ته اول کې دوله تعارف کورل کړو دا تعارف ما ته اوس زبانی بو یاد ده تا هغه بیا خپل ختم نه بو خلو او طریقه کار یو میسج لم دغه دغه تاسو کوم وخت موږ ته بو میسج سند بو کېبا هغه کې خپل نوم خپل لکلی لنوم لازمي لیکي موږ ته بو لګيبا تجید موږ ته سلامونه بو پیش وکړو او هغه سره سره دا وای لګدي کې آل سویټ لیسنرز یعنی څوک چې موږ ته اوري لګدي یا څوک چې موږ ته ګوري لګدي هغه ټولو خاطر سلامونه بو پیش وکړو ټول کارونه د پرې دي السلام علیکم جواب تاسو ورکړي جی وعلیکم السلام صدیق بھائی کیسے ہیں آپ
اچھا جی صدیق بھائی لاندے منگ دا نور میسج کرے ایف ایم 89.4 کے تمام سویٹ آر جیز کو اور تمام سویٹ لسنرز کو میرا سلام. اس خبر جدا کا سیدھے کہ دا منگلا دلتا سٹاف تے مکمل سٹاف تے آگو ٹولو تا بو سلامونا بو پیش کے یوزل بیزد والا سلام علیہ زوابرہ کومبا کے وعلیکم سلام صدیق بھائی ڈیرہ مہربانی تاسو والا اور بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا. اور جو میسج اور دا آگا تاسو تا ولکوما با دا وہی لگ دی ماشاءاللہ نائس لوکنگ اینڈ ایو سم وائس کیپ اٹ گڈ ورکنگ. تھینک یو صدیق بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئیں. لیکن آپ سے ایک بات پوچھنی تھی. کل ہم نے آپ کا بہت انتظار کیا اور کل ہمارا جو پروگرام لائیو سیشن چلا وہ تقریباً 45 منٹ کا چلا, تو میں اسی انتظار میں تھا شاید آپ کسی ٹائم آ جائیں, لیکن آپ نہیں آ سکے. تو اس کی وجہ بھی بتائیے گا. اور اس کے بعد ہمارا جو آج کا موضوع ہے کہ اتحاد میں طاقت, اس حوالے سے آپ ہمیں ہمارے ناظرین کو کیا ایڈوائس دینا چاہیں گے اور ان کے لیے کیا میسیج ہے آپ کے پاس, اس حوالے سے بھی میسیج ضرور دیجیے گا. اچھا جی سنگے چی خبر بکول لگما کہ اتحاد کے طاقت دا ننلا منگلا موجود ہے اور دیوانے تاثرہ خبر افترا بو کی گی بمو والا ٹورونا اولی کی تاثرہ داشیا پویدلو بکار دا کہ اتحاد کم چی دے آغا کم شی والا نوم دے. اتحاد منگا چشتا وہ دیر خلق چی دا غسی دی کما دی لفظنا لیکن نواقف تھی آغوتا اور دی اتحاد دلا بارے کے آغوتا اولین کے ٹول ناولی کا دا خو کہ اتحاد دلا مطلب چی دا غا دے کہ کم وقت لس کسان جو خبرے وانے جو پلیٹ فارم وانے ادھرے کی گونشی آغو جو موٹا جوڑے کی گی آگے تا وہ منگا سے ووبا آگے تا منگا ووبا اتحاد. اور دی اتحاد پاسنا کم چی دینا دی آگے پاسنا دیر زیاد تاسو دا ویلا شی کہ دیر گھٹ مقصد تاسو حاصل کیولا شی. اور آگے سرا سرا کم چے دعا مشیدہ کہ تاسو گوری کہ کم یو کس یو وی اور آگے سرا کم وقت لس کسان بو نور جوڑا شی آگے یو لس کسو شی تبیا آ یو کسلا طاقت تاسو گوری سما کرا اہمیت ساتھی. اور آگے نا پستا کم وقت آگا یو لس کسانو والا اتحاد شی یو خبرے وانے یو پلیٹ فارم وانے یو لس کسانو والا اگر اتحاد اشی بیا تاسو گورے کہ آغا آئی وقت سمرا طاقت بو ساتھی سمرا قوت بو آئی کے بو رازی. تا دغا شیادہ دی پارا زیدہ خبرانن اللہ ٹاپک بو ساتھ لیدہ کہ اتحاد کم چی دے آغا اگر تاسو وی کہ تاسو دی ٹائم کے دی دور کے اور دی دنیا کے جو اور جو کامیاب جوان تے رولو کوشش بو کے با آگے پارا بھی ٹولونا ضروری شیادہ دغا دے کہ تاسو اتحاد قائمو کی اخپل منزو کے اخپل وانو کے اخپل اللہ ہمسایوں کے اخپل اللہ یعنی ہر معاملے کے یعنی تاثلہ تانی چسرا لانجے بو نوشی کم وقت تاثلہ لانجا چسرا بو نویبا ہر جو تاثلہ خوشحال بو بیبا بی آگیلا رزلٹ سے رزی آگیلا رزلٹ چی دا آگا رزی کہ تاسو کمی مشکل کے وینا یا تاسو کمی کار کے وی کمی مشکل کے نختلی بیا تاسو تا آگے مشکل اللہ کم چی دے حل لطول اللہ ضرورت نا پروزی ولیکن تاسو سنگ کے داغا سے کسان بو دی کم تاسو پارا ہر زی کے ہر مشکل مرلے کے آگو بو اولاد چی ولیکن کم مشکل جو کس پارا مشکل وی نا آگا یو لس کسانو پارا کلا وی مشکل نا کی دلشی ولی چی یو لس کم چی آگا قوت وی نا آگا دوبالا چلنا یعنی آگا لس گنا بو زیاد چی جو کسنا تا بے آگے کے ولی کی دی کے اتحاد کے برکت وی دے دی کے طاقت وی دے دی کے تاسو ہر کار اخپلالا کیولا شی اور غٹ پلیٹ فارم منے کم چی دی تاسو آگا اخپلالا کارونا منوولا شی تا دا اتحادی دے کم پاسنا کم چی دے اس تاسو دا خبر چیو گورے کہ کم وقت مونگا خطا الیکشنو نکی گیم
الیکشن کیږي آی وخت کوم چې موږ لا کینډیډیټ وي ایم این اے وي هغه څه کوي هغه آی وخت هر یو ته جوړ کولو کوشش کوي او هغه کوشش چې ولې کوي کہ هغه اگر واضح پاتې شي واضح ودرېږي هغه ته سره څو کسان به نه ولاړ شي تا بیا هغه لا اس وخت هی نه پات کیږي لیکن یو ډډې اداغه شي یو کس سره سل بیا ادم ولاړ دا بول ډډې دعا سو بیا ادم یو کس سره ولاړ دا تاسو خو آی وخت طاقتور سوق دی طاقتور ماګه د کوم سره اتحاد مضبوط ته اور زیات خلک چې ولاړ دي اور کوم چې دا اوس لیک پاتې شو اوس دی کې موږ دا خبره وی چې نه ولوسو کہ دیالا طاقت ختم شو نه لیکن بولی مقابلے کے نشتہ راغلے اور دی پارا کم چی دے آغا اوشو ولی کی دا بولا دینا لیکن مزید طاقتور اوشو اور دا علم آگلا مقابلے کے طاقت کے لیکن کم اوشو لیکن ہر پلیٹ فارم مانے آکس دی امید وانے الاردل شی کہ ما روستا الاردلو والا سل کسانو دی ازرا اور دی امید وانے آغا دیر گٹ گٹ کارونا بو کولا شی تا جی جو میسیج بور آگلے تا اس تا آغا وارل کو منگا اچھا جی صدیق بھائی دی جی ڈیر افسردہ میسیج دا آغو والا جی آغو ہے جی یاسر بھائی کل آپ کا شو میں نے دیکھا ہے پر کمنٹس وغیرہ نہیں کر سکا کیونکہ FM 11 کے میرے ایک سویٹ آر جے تھے وہ فوت ہو گئے اور ایک FM 11 کی میری سویٹ سسٹر تھی وہ فوت ہو گئی تھی اس وجہ سے اداس تھا بس دل نہیں کر رہا تھا اللہ پاک آرجے علی جبران کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہماری سسٹر کو بھی جو فوت ہوگی اللہ پاک ان کے آنے والے تمام منازل آسان فرمائے. صدیق بھائی میں معذرت خواہ ہوں کہ میں نے آپ کو یہ سوال کر کے شاید میں نے آپ کو ہرٹ کیا ہے, تو مجھے اس طرح کی کوئی امید نہیں تھی. تو صدیق بھائی بہت میں آپ سے معذرت خواہ ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ان کی آنے والی تمام منازل آسان فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور قبر میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیدار اور ان کی پہچان انہیں نصیب فرمائے اور منکر و نکیر کے سوالات کے جوابوں میں بھی اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. تو صدیق بھائی ایک مرتبہ پھر میں آپ سے معذرت کروں گا کہ یہ سوال مجھے آج نہیں کرنا چاہیے تھا, تو اس کے لیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں کیونکہ مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ اس طرح کا کوئی حادثہ ہو سکتا ہے. تو آئی ایم سو سوری صدیق بھائی. اچھا جی دا خبره ده او صدیق بھائی لا کوم چې دی هغه وای مونږ لا یو رور دی او یو مونږ لا خور دی کوم چې موړ شو هغه پرون لا رز کې او هغه لا افسوس کې کوم چې دی پرون وی پروګرام چې کتل لګو لیکن هغه لا افسوس کې کوم چې دی مونږ نه کمنټس بو نه نشي تا هغه نه د پرازي معذرت دی پرم وزي هغه نه معذرت بو اخلوما کې بلکې ما ته پته نشته کې مونږ ته مخکنه دغه سلا جواب ملاویږي به او دغه سلا سي حادثه ولکې دا مرحوم چې دی نه د ډیر افسرده شه د بیادم ته ډیر زیات ختم کی دي. کوم وخت تاسو له دغه سلا عزیزان بو تاسو له ډیر ګران ساتيان تاسو نه بو اچانک جدا وشي او جدا وی همیشه پر وشي اور تاسو د شي ته پويږي لګوي کہ اس آگے سره تاسو له ملاقات کله هم نه کېدل شي. ته یقینو کې آی ټیم کې بیادم باندې دغه سره کیفیت بو تیاری کیږي نه کہ بیادم بس وی یرا زی څنګه ژوند پات کوم یعنی ہر معاملے کے بیادم بس ڈسٹرب بنے ہوشی بلکہ مرغلا معاملہ کم چدے آغا ډیر زیات کم چدے پیچیدہ اور کریٹیکل معاملہ دا اور دی کے واقعی بیادم تا کم چدے افسوس ډیر زیات بوئی بلکہ کم وقت خپل ساتھی گران ساتھی بولاړ شي نه آی وخت بیادم خپل کم چدے آغا
इनके वो रातर रातल के रजी ता दीपारा जी बहुत बहुत शुक्रिया सिद्दीक भाई वही लग दी जी बहुत बहुत शुक्रिया मुझे दवाई ने को आगे पास ना वही लग दी बहुत बहुत शुक्रिया सिद्दीक भाई शुक्रिया की कोई बात नहीं है क्योंकि जो इस दुनिया में आया है तो उसने वापस तो जाना ही है। और रवायात की एक बात है सिद्दीक भाई मैं आपकी गोश गुजार करना चाहूँगा कि रवायात में ये आता है ना कि जब इंसान इस दुनिया से चला जाता है और उसके जनाजे में फरिश्ते दाएं बाएं घूम रहे होते हैं तो जब वो अल्लाह की बारगाह में वापस जाते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूछते हैं फरिश्तों से ए फरिश्तों कहाँ थे तुम। तो फरिश्ते उसको जवाब में देते या अल्लाह हम फ़लाँ जगह पे एक बंदा उसकी फौतगी हो गई थी उसके जनाजे से हम आ रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे पूछता है कि बताओ ना फिर वो लोग उसके बारे में कैसे जज्बात रखते हैं कैसे ख्यालात रखते हैं लोग उसके बारे में किस तरह की बातें करते हैं। और अगर फरिश्ते ये कह दें कि या अल्लाह लोग उसके बारे में बहुत अच्छी बातें कर रहे थे यानी अच्छे ख्यालात रखते हैं कि वो नेक इंसान था हमदर्द था लेकिन हमने उसको कभी मस्जिद में जाते हुए या नमाज़ पढ़ते हुए हज करते हुए हमने कभी नहीं देखा लेकिन लोग कह रहे हैं कि वो अच्छा था। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों को गवाह बना के कहते कि फरिश्तों गवाह रहना मैंने इस बंदे की बख्शिश कर दी। तो फरिश्ते बोलेंगे या अल्लाह इसकी नेकियां नहीं है इतनी। उसने बोला मेरे जो हालात है वो मुझ तक है लेकिन इससे मेरी मखलूक खुश थी तो मैं इससे राज़ी हूँ। और अगर एक नेकुकार बंदा हो और वो 5 वक्त का नमाजी भी हो परहेजगार हो तहज्जुद गुजार हो लेकिन अगर उसके हमसाए उसके पड़ोसी उससे तंगे यानी उससे बाकी दुनिया तंगे तो यकीन करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उसकी इन नमाज़ों का या इन रोज़ों का इन तहज्जुद का कोई ज़रा बार भी अल्लाह को इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और अगर फरिश्ते ऐसा कह दे कि लोग इसके बारे में कहते थे कि अच्छा हुआ यार चला गया और क्योंकि ये था तो लड़ाई झगड़े होते थे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों को हुक्म दे को फिर गवाह बना के कहते हैं फरिश्तों गवाह रहना मैंने इसकी तमाम तर नेकियां और इसकी जो नेकियां थी उसको रद्द कर दो और इसको जहन्नम में जाके फेंक दो। तो उस वक्त फरिश्ते बोलेंगे या अल्लाह इसकी जो है नमाजें 5 वक्त का नमाजी था उसने बोला मुझे इसके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा मुझे इसकी नमाज़ों की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि इससे मेरी जो मखलूक है वो तंग थी तो मैं इससे राज़ी नहीं हो सकता तो इसको उठाओ और जहन्नम में फेंक दो। ये मामला है। तो इसलिए जो बंदा इस दुनिया से गुजर जाए तो हमें उसकी अच्छाइयाँ बयान करनी चाहिए उसकी नेकियाँ याद कर रखनी चाहिए। आजकल हमारा मसला ये है ना कि हमारे साथ हज़ारों नेकियाँ अगर किसी की हो ना तो उस अगर गलती से भी उसकी तरफ से कभी हमारे हक़ में कोई ऐसे अल्फाज अदा होते हैं या कुछ ऐसे जो हम एक्सपेक्ट उससे नहीं कर रहे होते और इस तरह का मामला सरजद हो जाते तो हम उसकी वो 1000 नेकियां भूल कर वो एक खामी याद रखेंगे बस। तो ये चीज़ हमें इस चीज़ में थोड़ा सा गौर करना चाहिए कि उसके बाद जी यासर भाई माजरत की कोई बात नहीं बस सबको एक ना एक दिन जाना अल्लाह पाक सबकी मंजिल आसान फरमाए सबको अपने ज़मान में रखे हिफ्ज़ ईमान में रखे। जो भी लोग मुसलमान बहन भाई इस दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह पाक हम सब की मग़फ़िरत फरमाए और उनके दरजात बुलंद फरमाए आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। बिल्कुल जी सदीक भाई दुरुस्त बात है कि जो ज़िंदगी है ना वो वैसे भी मौत की अमानत है। ज़िंदगी को मौत के अलावा कोई चीज़ ना नुकसान दे सकती है ना उसको लेके जा सकती है। सिर्फ मौत ऐसी चीज़ है जो ज़िंदगी को स्टॉप करेगी और वहाँ से आगे वो उसको अपने साथ लेके चली जाएगी। तो ज़िंदगी क्योंकि इस दुनिया में जिसने भी आया और हर जी रूह चीज़ ने जो है ना मौत का जायका चखना है क्योंकि ज़िंदगी जो है वो मौत की अमानत है। तो सिद्दीक भाई क्या और मैसेज है जी हम लोग ना जाने क्यों अपने रब के अलावा सबको राज़ी करने में लगे रहते हैं जबकि हमेशा जल्दी राज़ी हो जाने वाली हर बात को सुनने वाली सिर्फ वही ज़ात है। बिल्कुल जी सिद्दीक भाई आपकी बात दुरुस्त है और वाकई आजकल की जो जनरेशन है या आजकल का जो माहौल चल रहा है या आजकल का जो
اور وہ یہ بات واقعی درست ہے آپ کی کہ ہم اللہ رب العزت کے علاوہ باقی تمام لوگوں کو خوش کرنے کے چکر میں لگے رہتے اور ہم یہ بھول گئے کہ ہمارے اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا. تو یہ واقعی ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے. تجی دا خبریں دی اور دا معاملات دی اور واقعی کم چدے دیشیا نے منگا تا ڈیر زیاد فکر کولو بکار دے کہ منگا پارا کم شیا خیدا اور کم شیا بد اور منگا میں دا گوری نا منگا اللہ رب العزت تا بو یادا واسلے دا منگا سکو لگو منگا گورو کم چی افسر راغلو کما ایم این اے راغلو یا کما وزیر راغلو مش سوک چی ہوئی دا غسے اکاٹ پروفائل چلا پروفائل ہیوی پروفائل بھی آگے مکی سمرا سے منگا کو سے یعنی منگا نا دا خوشحال شی اور آگا رب کو میں منگا تا دمرا نعمتو نا برا کلے دی منگا تا جوان را کلے دا منگا تا ہر قسم نا اسائشو نا بو آگے ور کلے دی آگے والا کم چلے منگا ٹول نعمتو نا یادا بو اتلے دی آگے تا منگا کلا بھی دا خیال نکلے کہ منگا آگے رب تا بھی کم چلے آگا راضی بو ساتو اور آگے تا بو راضی ہو کو تا دا غشی کم چلے دا دیر زیاد منگا پارا نقصان را خبر دے کہ اگر منگا دیشی کے آگا نہ کو لگو تا دیشی کے بھی منگا تا لگنے غور کولو بکار دا تا جیزی خبر چی دا کو لگما کہ کم چی کم وقت کسان غنڈو شی جو خبریں وانے جو پلیٹ فارم وانے بو رزیبا آئی ٹیم کے آغولا طاقت آغولا وقت ہر شیع دو بالا کی گی با ولیکن جو کس اگر جو کس اولار دا جرتا آغا سمرا مرضی دا سے خبروں کی یا سے آگلا نا خبریں لہمیت بھی با نا آگلا آئیزی کی کدلو والا یا نا کدلو والا اہمیت بھی با ولیکن جو کس آگے سمرا مرضی دا آغا شور شرابوں کی یہ سے جی مرضی دا کی آگے لا خبرہ واردلو والا پارا سو چی تیار نہ ہوئی با سو پوری آگے سرا مزید لشل کسان بونا اولاد بھی اور کم وقت لشل کسان آگے سرا اولاد بو بھی با آگے ٹیم کے کم چی دے دہشت آسو بو آئی ویٹس نوٹ ہو کے کہ آئی ٹیم کے آگے لا خبریں لا اہمیت بھی ہوئی با آئی لا خبرہ واردلو ہر جو کوشش کی با دا خبره اور دا شیونه دی پرازیتا استا دا خبره چی وما که دا مونگا سن که حضرت ٹیم ده مونگا اخپل لا کم چی ده اخپل باندو که دا جو متحد شو اتفاق کے راشو اور مونگا کم چی ده ہر پلیٹ فارم وانے کم از کم اگر نور سو یو کورلا کم چی ده یو بلادر تو گون اولاردل شی مسئلہ دا قدر که مونگا بلادر کی بھی جو نہیں ہوں منگلا بلادر بھی دیر زیاد اشک دے بلادر دا ولیکن ہر جو اخپل اللہ خبرہ مناولو کوشش کی اور ہر جو بے آدم اخپل لیڈر جوڑ دلو کوشش کی جبکہ آگے کے دا غسل خبرہ سے ہوئی بو ناوی تا دیشی کے کم چدے لیکن منگتا آگا کولو بکار دے غور کولو بکار دے اور امدیشی اللہ کم چے درس دا آغا مونگا تا مخی اخپلا جنریشن تاوی را کولولا ضرورت ہے سو پورے مونگا دیشی کے دا کار بونا کوبا آگے ٹیم تک مونگا والا اس پرسان حال نہ کدرشی ولیکن مونگا سمرا مرضی دا طاقتور بو لیکن اگر مونگا سن کے بیانمان والا طاقت نشتا یا مونگا سن کے داغا سلا سیش نشتا کمی پاسنا مونگا داغا اوکو کہ ہر جو بے آدم منگلا خبرہ بو آوری منگلا خبری تا اہمیت رکھی آگے ٹیم تک منگا کامیاب جوان نہ تیرولا شو پاورفل زندگی کے منگا نہ رتلا شو اور آگا رازو با کم وقت منگا اخپل باندو کے مضبوط اولادو با یا اخپل باندو کے مضبوط بو وہ با ماگے ٹیم کے منگا سرا کم چی دے آئی وقت دا ٹول شیا یا ٹول کارونا بو کدلا شی مونگا اخپلا یعنی اتحاد سره به آدم ډیر غټ غټ کارونه بو کولی شي اگر اتحاد لا خبره چې نه وینا تبه دا ایم این ایز مونږ نه ووټ واختلو ته کله وی نه رشي ولی هغه ته پته دا واځي زیدومره پاورفل هم لیکن دا شیا نشته هغه دا شیا پويږي کې واځي کوم چې دی هغه لا اس ویلی نشته اس وقت نشته تا کوشش هي هر یو لا کوشش دی کې هر به آدم مسره اولاد شي
اور آگے پر بیا تاسو ته دا شیا کولو پکار دی چې اگر تاسو وی کې تاسو سره ولاړ بشي څوک ته بیا هغې پاره ضروري چې دغه دی چې تاسو وي خپل له اخلاق دغسې وساتئ، تاسو خپل له روټین دغسې وساتئ چې تاسو سره خلکو ولاړ بشي اور تاسو سره هر معاملې کې تاسو والا کوم چې دی خبره اوري، تاسو له هر خبرې کې تاسو له خبرې باندې لبیک وکړي. تا عادي صورت کې هی ممکن دی کومې صورت کې کوم چې دی هغه تاسو به ووایي چې تاسو له خپل کوم چې اخلاق دا هغه څنګه ده. تاسو اگر اخلاق با اخلاق به ادم چې وای نه یقینو کې بیا تاسو ته څوک وي دغسې وال نه راکولی شي، بیا تاسو مضبوط وي، بیا تاسو ته څوک خزولی نه شي خپل ځینه یا څوک خپل ځینه هغه نه کولی شي. تا دغه شیونه اور دغه خبرې دي اور دی پاره زی ده ومه چې خپل منځ کې اگر تاسو کې څه خفګیګانې یا ناراضګیګانې شته تا ټول ناولنه خبره ده هغه تاسو ختم کړي. کوم وخت تاسو خپل دغه ناراضګیګانې یا خفګیګانې ختمې به بیا تاسو له کوم چې ژوند ده بیا آی وخت تاسو به وګورئ تاسو له ژوند څومره ښه طریقې سره به تیریږي به اور ښه طریقې سره روانېږي به. ته هغې نه علاوه کوم چې دی تاسو ووایئ تاسو یو پرسکون ژوند تیری به دا کار کوم چې دی ډېر زیات مشکل اور ناممکن، مشکل بھی نشته، دا بالکل ناممکن خبره ده. اور دا شیا کوم چې دی دا کوي به ته بیا ځئ به تاسو کوم کېدلی شي. دا یو میسیج مونږ څنګه نور بو راغلو صدیق بایلا جی هغه تاسو ته اورېدل کوم. کتنی محبت ہے تجھ سے لفظوں میں کیسے کہوں میں ډېر مزې والا یو پویټري هغه مونږ ته سینډ وکړو جي صدیق بھائی هغه تاسو ته ورکړل کو تاسو اورئ ډېر زیات خوند به راځي به. وہی کتنی محبت ہے تجھ سے لفظوں میں کیسے کہوں محسوس کر میرے احساس کو اب گواہی کہاں سے لاؤں. وہ سبحان اللہ ماشاء اللہ جی صدیق بھائی بہت ہی اعلیٰ قسم کا بہت ہی اعلیٰ قسم کی شاعری آپ نے ہمیں بتائیے کہ کتنی محبت ہے تجھ سے لفظوں میں کیسے کہوں محسوس کر میرے احساس کو اب گواہی کہاں سے لاؤں. اور واقعی محبت چیز ہی ایسی ہے جو لفظوں میں بیان نہیں کی جا سکتی، اس کو آپ محسوس کر سکتے ہیں، اس کے لیے گواہی نہیں کی جا سکتی. یعنی اس کی نہ کوئی گواہی دے سکتا ہے کوئی کسی سے کس شدت سے چاہتا ہے یا کس شدت سے محبت کرتا ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ لفظوں سے کوئی بیان کر سکتا ہے کہ میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں یا میں تم سے کتنی عقیدت رکھتا ہوں. اور واقعی یہ چیز جو ہے یہ محسوس ہی کرنے والی بات ہے. یاسر بھائی نن ټول لسنرز چرته پاتې شي دي. صدیق بھائی سے خو تاسو ته ټول لسنر زی همدا عموما کې نن موږ لسنرز پته نه چرته لاړو غیب وشو هغه نن څوک وي دغسې نه که څوک موږ ته دلته راشي جوائن وکړي. دا واقعي لیکنے ما پاره ډېر زیات افسرده خبره دی. اور زیاده خبره عموما خلکو ارجو ته کہ کم سے کم تاسو دومره خو وکړئ یاره تاسو راشئ مونږ له دلته پروګرام کې راځئ میسیج وکړئ کمنټس وکړئ. تاسو راتلو له کمنټس کوم چې دی هغه مونږ لازمي خپل له پروګرام کې آنیر بو کوو به شیر کوو به. اور لیکن پتہ نشته څه وجه ده جی خلکو میسیج بو نه کوي کمنټس وی نه کوي خپل له رای وی هغه مونږ ته بو دغسې نه راکوي لږه دي. تا پتہ نشته جی د تاسو یې تاسو کولی شي شاید تاسو ته څوک څه خبره وښیي. تا ولې کې مونږ دلته کوم وخت راځو نه ته یقین وکړئ یو کس خبره نه وي چې یو کس بس دلته راغلو کېنلو اور هغه مکمل طورانه خبره شروع کړو اور مکمل 2 घंटे تک خبره وی کولته دی. تا بیا تاسو ته پته ده بعض اوقات بیا آدم اس طرح شي خبرې کول
کوم وخت هر جو به آدم سے نه سے ایڈوائز سے نه سے ډیسیژن راکې تب هغه کې بیا نوې نوې خبرې نوې نوې پوینټسونه وځي به او هغه پوینټس کوم چې دی مونږ ټولو لپاره ډېر زیات ګران به وي به او مونږ ټولو لپاره ډېر زیات سبق آموز وي. ټول نه مین شی دا ده نه سبق آموز وي ولې کې علم کوم چې دی نه علم اگر علم له خبره کو هغه سمندر ده نه کوم یو کوزي کې بند نه کېدلی شي. یعنی علم تاسو کومې وی فیلډ کې تاسو لاړ شي تا هغه کې همیشه اوس تاسو یو وړه ګونه مثال وګورئ کې دا کومه میتھمیټکس دی اعداد و شمار دی دی کې کوم چې 1 2 وي یا 1 2 وي دا وګورئ نه دا ختم کیږي دا کله هم نه ختم کیږي دا څومره مخکې ځي به دومره مخکې زیاتېږي به اور اوریجنل کې دی کې هندسه څومره دي صرف اور صرف نه خاندي لیکن اگر دیتا مخکې به ترتیب سره روانول د شروع شي دا تاسو له ژوند ختم شي به لیکن دغه کوم چې دی د ګنتی دا نه ختم دلی شي. همدغه خبره ده علم لوي اور علم وي دغه سدا کې هغه کله وي ختم نه کېدلی شي. څومره وي تاسو کومې فیلډ کې اوځئ به دومره تاسو ته مخکې نه نور مهارت حاصل کېږي به او تاسو مخکې روانګي ځي به څومره تاسو مخکې ځي به دومره تاسو ته کوم چې دی مزید مخکې نور لیارې ملاویږي به دا کوم چې دی کوم صورت کې وي دغه ښکار دغه شی نه کېدلی شي چې تاسو ووایئ چې تاسو علم والا یو پلیټ فارم باندې رسېدلی چې اوس دلته مخکې تاسو ته حاصل کولو له ضرورت نشته سی وي دغه شی نه کېدلی شي. دې لپاره جي تاسو ته دا به ومومه چې تاسو کوم چې دی خپل کوم رای دی هغه موږ سره لازمي شریک وکړئ او هغې کې دا وي نه چې کوم چې خبره تاسو ماغزو کې وي به کېدلی شي ما ماغزو کې نه وي اور کېدلی شي حقیقت کې هی دغسې خبره هي چې تاسو څنګه کومه خبره ده هغه ما څنګه نشته اور بیا کوم وخت تاسو موږ ته ښایي به کمنټس کې به ښایي به تا هغه کې موږ ته بیا تاسو له اوس دا څنګه صدیق بھائی دي د موږ سره هر پروګرام کې موږ سره انټرټین نه موږ سره هر پروګرام کې دوله کوم چې دی هغه لازمي موږ سره کوم چې دی جوائن کوي موږ ته اور موږ ته ایڈوائز به راکوي داسې دوله خبره هي چې کوم ماله ماغزو کې نه حقیقت خبره ده چې دوله ډېر خبرې چې دغسې دي کومه ما صرف او صرف دونه هي حاصل کړي دي یا دونه زده کړي دي هغه ما څنګه هغه شانتله خبرې نه وي دې لپاره چې تاسو کې تاسو وي کوم چې دی هغه کوم وخت پروګرام وګورئ هغې کې خپله رای څنګه لوي هغه کم سے کم تاسو لازمي موږ ته به راکړي اور هغې سره سره کوم چې موږ له پروګرامات به وي هغه خپله له ملګرو سره لازمي شریکه کړي. ملګرو سره شریکه کولو لپاره تاسو ته پته ده چې موږ له کوم چې پروګرامات دي هغه تاسو خپله له سوشل میډیا پلیټ فارم باندې کوم وخت شیر به کوئ به هغې ټایم کې تاسو له هر ملګري سره موږ له دغه پروګرام به رسیږي اور هغې وخت بیا کوم چې دی هغه تاسو له ملګري وي هلته موږ سره به جوړه شي به اور هغو والا وی ایڈوائز کوم چې دی موږ تک به رسیږي به هغو څه رای ساتي یا څه ایڈوائز ساتي دا شونه وي اور دا معاملات ده ولې چې اوس کوم چې دی مانا ټیم خو ختمه شي دی لیکن ما ته لګي چې دغسې کې ازره مونږ څنګه لیکن ټایم مونږ ته به نور ملاو شي دا وګورئ نه کوم ټایم کې دغسې ټایم به راشي کومې کې مونږ ته لیکن ټایم زیات به ملاو شي اور ما ته تاسو سره خبره کولو کې یقین وکړئ چې دلته کنه ما ته خو خوند راځي تاسو سره خبره اتره کول کې اور هغه نه وي زیات خوند ما ته هغه ټایم کې به راځي کوم ټایم کې تاسو کوم چې دی مونږ ته کمنټس کوي یا مونږ سره تاسو خپله شراکت داری ته به قایم کوي هغه ټایم کې موږ ته زیات خوند راځي بیا کوم چې دی دغسې خوان کې کار کېږي هسې کار به هم خو نه کېدلی شي دې لپاره دغه شی دی او دغه هم خبرې دي چې موږ سره به راځي دلته موږ له کوم چې دی کوم پروګرام به وي هغې کې خپله له کوم چې دی هغه شراکت داري ته لازمي قایم وکړي اگر تاسو ته څه ایډوایز نه راځي یا تاسو نه پوهېږئ چې موږ سره تاسو څه خبره کولو ته ده یا څه کولو پکار دی بیا هغې کې دغه شی وي دی نه
کې تاسو مونږ ته کم سے کم دومره وښئ چې تاسو څوک وې، تاسو له نوم څه ده، تاسو کوم سکلي نه وې، کوم ځای کې وې او چېرته نه تاسو مونږ له پروګرامونو ته ګورې لګوئ او تاسو ته خوند راځي مونږ له پروګرامونو ته تاسو خوښ کوئ یا نه کوئ، دا رایې به راکړي. نور څه کول ته ده دلته دغسې له هېڅ خبره نشته چې دلته ډېر زیات سخت کار ده. اولې کې دغه ونه کې تاسو ته یو شی هو، هغه شی څه هو، هغه شی دا هو چې تاسو کوم چې دی مونږ ته ټلیفون باندې رنګ وکړئ او ټلیفون باندې مونږ سره خبره اتره کولی شي. اوس دغه شی کوم چې دی هر یو پاره اسانه نشته، هر یو ټلیفون باندې خبره نه کولی شي اور هر یو ټلیفون هم تا اور آگے نه پسته کوم چې اسانه نه خبره ده دوامه شي هغه دا ده تاسو موږ ته میسج ټیکس وکړئ اور هغه میسج ټیکس څنګه کېبه 8881 باندې سند کېبه هغه دلته موږ څنګه کېبو رسیږي. دا دغه شی هم کوم چې دی هغه لیکنې کریټیکل دی ولې کې هر یو د کار وي نه کولی شي. دا دغسې تاسو ټولو له اساني لپاره کوم چې دی دغه کار به وکړو مونږه چې تاسو راشئ اور مونږ سره د لایف سیشن مونږ کوم چې چلیلی ده دې کې تاسو کمنټس کې خپل کوم چې رای دی هغه تاسو کمنټس کول خولی شي. دا دغه شونه او دغه خبرې دیجی دا اور دغه وګورئ نه دا تاسو میله کړي ده هسې کوم چې اف ام والا ده هغه خو اواز اورېدلو والا ده لیکن ولې کې اوس ټایم کوم چې دی هغه سوشل میډیا والا ده دې لپاره موږ خپله کوم چې دی اف ام والا جو لایو ټرانسمیشن اکلی ده هغه اوکې لایو ټرانسمیشن به چلیلی ده هلته به تاسو راتلی شي او هلته موږ سره تاسو کوم چې دی ټیبل ټاک کولی شي. اور بل نمبر نه تاسو کې نه اگر څوک چې دغسې وایي کوم چې وایي هغه دلته موږ له سټوډیو کې راځي هغه هم موږ سره رابطه کولی شي سټوډیو کې راتلی شي. ته اوس موږ له کوم چې ټایم دی هغه ختم کېږي روان ده ته زی اوس تاسو نه اجازت به واخلو ما به دی امید سره اور دی هغه سره کې انشاءالله راتلله هفته کې زی بیا راځم به یو نوی پروګرام اور نوی هغه موضوع سره هغه ټایم تک ماته به تاسو دلته نه تاسو نه اجازت به واخلو ما به لیکن زی اف ام ال فریکوینسي باندې مکمل ناست ما به اور تاسو ته به ورم لګو ما به تا ماته اجازت به راکړي. خدا پامان.